خجی راځو د امازون FBA wholesale د پاره پروډکټ به موږ څنګه فایند کو او د هغې ډیسټریبیوټر به څنګه موږ په ګوګل کې فایند کو د هغه به په خپل ایکسل شیټ کې د هغې ډیټا لیکو دا ویډیو چې دا نو دا د امازون FBA wholesale لپاره د پروډکټ فایند کولو او بیا د هغې سورسینګ کولو حوالې سره ده سورس مین چې دا به کوم ډیسټریبیوټر څخه به پروت چې د هغه نه مونږ دا پروډکټ واخلو نو دا مینول طریقه ده دې کې مونږ صرف یو ټول چې کوم دی دا DS امازون کویک ویو دا فری ټول دی باقی چې کوم سره پیډ ټول دی جنگل سکاوټ دی هیلیم 10 دی کیپا دی نو انیشلی د پریکټس لپاره یو کس چې پروډکټ سورسینګ کوي او پروډکټ فایندینګ کوي نو هغه لپاره دا طریقه ټول نه بیسټ ده څه به دې کې مونږ مینول سرچز کوو د مینول سرچ په ذریعه باندې به مونږ پروډکټ فایند کوو هولسیل لپاره ټول نه مخکې خو چې تاسو کوم مارکیټ پلیس کې کار کوئ نو هلته نه به هغه چینج کوي نو اوس دلته کې د US په مارکیټ پلیس کې پروډکټ فایند کوم نو ما دا اپلای کړی دی نو زه د نیویارک US په مارکیټ پلیس کې کار کوم اوس دلته کې زه ورکوم هوم اینڈ کچن په هوم اینڈ کچن کې پیټ سپلایز کې آفیس پروډکټس کې اور سپورټ اینڈ آؤٹ ډورس کې تاسو په هغې ټولو کې چې کوم دی نو پروډکټ فایند کولی شئ اوس دلته کې زه هسې یو ورکوم صرف ګورم ټاید پاوډر ډیټرجنټ دا نو دا ما ورک نو دلته کې وګورئ دلته کې 43 ریزلټس دي فار ټاید پاوډر ډیټرجنټ یا بل دغه زو لیکم چې واشینګ پاوډر ډیټرجنټ ورسره نه لیکو چې ډیر پروډکټس موږ سره راشي او الکم نو اوس دا وګورئ موږ سره دلته کې ډیر دي 4000 دي نو دلته نه به تاسو سم مینول فلټرز ولګوئ لکه اوس زوم چې 3+ ریټینګ وي ریویوز چې کوم دی نو 3+ وي 3+ مې کو دینه بعد زوم چې 25 انډر 25 وي دا وګورئ اوس 3000 ته راغلی او کلر چې کوم دی نو کلر کنډیشن کې چې کوم دی نو نیو ښه دا درې سرچز به مونږ ورکو په دې کې نو دې نه بعد تاسو به دې ایکسټینشن کې دې باندې فوکس ساتئ دا چې کوم دی 1 FBA seller sold by Amazon 1 FBA seller او sold by Amazon داسې پروډکټ په تاسو نه هنټ کوئ نه فایند کوئ چې په کوم ځای کې 4+ 5+ FBA sellers وي نو هغه پروډکټ به مونږ فایند کوو د هغې ډیټا به مونږ فایند کوو د هولسیل لپاره چې کوم دی نو هم دا مینول طریقه ده لکه دا اوس وګورئ دا پروډکټ دی لانډري دا 10+ FBA seller یې سیل کوي نو ته په دې کې هم تلی شي 10+ FBA sellers 23 sellers دلته کې ښیي نو دې کې څه ډراپ شپرز هم دي چې هغوی ډراپ شپینګ کوي نو 10+ FBA seller دا یو ښه پروډکټ دی دا موږ فایند کولی شو ښه به یې په بعد کې پته لګي خو موجوده ټایم کې زموږ دا چې کوم اوسنی کرایټیریا ده د پروډکټ دپاره نو هغه 10+ ده 4+ 5+ 6+ 7+ 8+ چې څومره د 4 نه سیوای نو موږ به هغه پروډکټ فایند کوو ان د هغې ډسټریبیوټر به فایند کوو پروډکټ انالیسس دی نه بعد کې سټپ دی چې هغه به موږ ډسکس کوو بیا اوس په فلحال راشو دې ځای ته ښه د پروډکټ انالیسس او پروډکټ ریسرچ کې چې کوم دی نو بای باکس او سیلر رینک دا ډیر زیات ضروری دی چې سیلز رینک کې څومره دی ډراپ شوی دی نه دی ډراپ شوی په 365 ډیز کې څومره اوس څومره دی او 30 ډیز ایوریج کې څومره دی
سیلز رینک کې چې څومره ښي نو دومره پروډکټ په ښي چې څومره د هغې سیلز رینک سی وای نو پروډکټ په دومره د هغې سیلز به کمی. نو دا اوس فلحال ما څخه لاګین دی آفرز ته به راشي نو پروډکټ ډیټیل هر څه دی انفارمیشن تاسو ته وښیي هغه. اوس دته مونږ ډیسټریبیوټر فایند کوو نو د ده به داسې چلو کوو چې دا ټایټل به چې کوم دی نه مونږ کاپي کوو څه یو حده پورې تر دې ځای پورې به کاپي کوو یا به تر دې ځای پورې کاپي کوو کاپي به کوو دلته به راشو ګوګل کې به پیسټ کوو او او به لیکو ورسره distributor in USA. نو مونږ ته خو دوره د دې پکچر نه آیډیا کیږي که نه چې دا پکچر دی او دا څه پروډکټ غونتی دی. نو مونږ به دلته کې وګورو دا مونږ څخه اویلیبل دی خو دا امیزان کې دی دا هم امیزان دی دا والمارټ دی نو دا خو آلریډي دا خو چې کوم مارکیټ پلیسز دی غټ غټ دا خو هغه دي. مونږ لا د دې ډسټریبیوټر په کار دی. اوس لکه ubuy.ca دا کینیډا والا دی .ca والا چې کوم دی کینیډا دی آی تھنک چې نو دا کینیډا هم زمونږ دی په کار چې کوم په یو اس ای کې وي هغه زمونږ په کار دی. ډسټریبیوټر ورکوي هولسیلر ورکوي ډسټریبیوټر یا هولسیلر in USA. والمارټ دا خو نه فارم هاوس تاسو بدل لګي دا یو کیورډ ایوریویر ایکستنشن هم ډاونلوډ کړئ دینه به تاسو دا د دې ټرافیک پته لګي چې په یو ویب سایټ باندې ټرافیک څو راځي. دا اوس guestgear.com دلته کې به راشو دا به کاپي کو دا به دلته کې پیسټ کو انټر به کو د essential guide to best gear. اوس مونږ ګورو چې دا مونږ کوم پروډکټ یادو دا د څه شته دی او که نه دلته کې به سرچ کې ورکړي او هغه به پیسټ کړي دا به کاپي کړي دا به پیسټ کړي دا د دې څخه دا پروډکټ شته دی laundry powder bin washing powder. نو تاسو به داسې چلو کوئ چې د دې کانټیکټ ته به راشي کانټیکټ د دا ایمیل دی ایمیل به یې کاپي کوئ ښه تاسو به داسې وکړئ که نه چې ایکسل شیټ په ځان څخه جوړ کړئ ایکسل شیټ په کلاو کړئ دلته کې ولیکئ ASIN sellers FBA sellers distributor website email or phone number دغه شانتي یو ډسټریبیوټر فایند کړئ کم از کم چې د یو پروډکټ تاسو دوه ډسټریبیوټر فایند کړئ نو کافي دي صحیح ده دا به تاسو بیا خپله مینټین کړئ دا ایکسل شیټ یو ښکلی غوندې چې ښکاري صحیح شو دې کې نور هم ډېر چینجز کېږي خو داسې یو ډمي تاسو ته زه ښیم چې په دې کې وګورئ داسې به کوئ تاسو او دلته کې به راشي د پروډکټ ASIN ته بیک پشي اوس دا وګوره مونږ به هغې پروډکټ پسې بیا ګرځو خو که دا مونږ څخه د هغې ASIN وی نو تر اوسه به چې کوم فایند شي بس هغه آی تھنک چې لړو دا دی د ASIN به داسې کاپي کړي کاپي ASIN ویلی شي Amazon Standard Identification Number د یو پروډکټ ASIN په ذریعه باندې موږ د هغه پوره ډیټیل فایند کولی شو لکه دا اوس ما کاپي کو
او دلته کې به زه ورکم SIN کې FBA sellers سوره دي FBA sellers دي 23 sellers دي یا دی باندې به تاسو ځکه دا ما څخه پیډ ټول دی په دې باندې راشي 10 plus FBA sellers 10 plus FBA sellers دلته کې به 10 ولیکئ 10 دغه شانتي به دلته بیا راشي دې ځای کې به ولیکئ د برانډ چې دا ویب سایټ دی دا سوري ډسټریبیوټر کاپی به کوئ کاپی ایمیل دا د ایمیل اډرس دی دا به دې ځای کې کاپی کوئ نو د ډیرو ډسټریبیوټر به ایمیل وي فون نمبر به ني د چا به فون نمبر وي نو ایمیل به ني او ډیر به کې داسې چې د هغې ایمیل به یو فون نمبر به نو تاسو به داسې کوئ چې اوس دې فون نمبر نشته نو بس خالی پرېږدئ ایمیل ورته هم کولی شي تاسو به دې ته ایمیل وکئ چې زمونږ دا پروډکټ په کار دی او تاسو مونږ ته د دې پروډکټ شیټ کایندلی راکئ چې مونږ دا امیزون سٹور کې سیل کوو تاسو لیکلی هم دي Please do not contact us with request for quote for or about becoming wholesaler, reseller or guest sell no product directly. We do not post any discount or deal. Please do not contact us with request for posting sponsored article as we personally write all our review. Would you like us to feature or review our product? Please do not contact us with request for quotes or about becoming a wholesaler, reseller as guest gear. Sell no product directly. No. دې د ضرورت هم نشته دا چې کوم ویب سایټ دی دا خو خیر تاسو ته ما ګایډ دپاره وښولو نو که داسې څه کانټیکټ اس کې څه انفارمیشن لیکلي نو تاسو به هغه لږ ریډ کوئ بیکم ای هولسیلر یا داسې سی که نه هغه به لږ ریډ کوئ دا هم نه چې بس تاسو یو ټاسک پسې ونښلئ او چې ډسټریبیوټر ډیټا فایند کول دی نو بس موبایل نمبر او ایمیل نمبر به تاسو لیکئ او هغه به تاسو فایند کوئ دا پروډکټ په تاسو فایند کوئ د دې بیا ډسټریبیوټر ته تاسو ایمیل کوئ کال به ورته کوئ او هغې نه به داسې پروډکټ بیا اخلئ دا خو وه مینول طریقه چې د امیزون هولسیل کې به تاسو مینولي څنګه پروډکټ فایند کوئ تاسو هر څه دلته کې سرچ کولی شئ واشنګ پاوډر شو هسې زه دلته کې یو ټکې ولیکم چې H هینګرز رالل F ورکم فلوټینګ شلف فود سکیل فود پروسیسر فین دا بله سیزونه دي بله سیزونه به تاسو دلته کې راشي هر یو سیز هر یو پروډکټ کې تاسو دغه شانتې فلټرې به لګوئ 4+ 3+ او دغه شانتې چې کوم دی نو ګورئ به د هغې سیلرز به فایند کوئ سولډ بای امیزون چې کوم سولډ بای امیزون نو هغه بس هغې پروډکټ اخیستو ضرورت نشته ځکه چې امیزون تاله بای باکس نه راکوي امیزون تاله سیلز دومره نه راکوي هغه به خپله هغه پروډکټ خرڅوي